افغان سولې لپاره د سیمهیز اجماع په چارو کې د ولسمشر غنی ځانګړی استازی محمد عمر داودزی پاکستان ته په څلور ورځني سفر تللی او دغه هیواد له سیاستوالو پوځي مذهبي مشرانو که وشوه نو د پاکستان د صدراعظم سره به سولې سره د ملاتړ راجلبولو په پار وګوري. د داودزی د سفر لومړۍ لیدنه د پاکستان له خارجه وزیر سره وه او دواړو لوریو په دې لیدنه کې د سولې بهیر په چټکتیا او دوه اړخیزو اړیکو په رغونه بحثونه کړي دي. داودزی هغه څوک دی چې روان میلادي کال ته یې د سولې د کال نوم ورکړی دی خو نوموړی څومره آسان او څومره پیچلي ماموریت ته ورښکته شوی دی. سلامونه او خیچارې، زه سعید شینوار یم. تودې خبرې نن په همدې تړاو بحث ته ځانګړې دي. سټوډیو کې راسره مېلمانه دي د ولسي جرګې غړی غلام حسین ناصري او کاناډا کې د افغانستان پخوانی سفیر شینکی کډوخیل، د قاصد ستراتیژیکو مطالعاتو مرکز رئیس ډاکټر عبدالباقي امین چې څو شېبو کې به راشي، د نورستان پخوانی والي جمال الدین بدر دی به هم راسره څو شېبو کې ملګری شي. تاسو ته ښه راغلاست وبسلیمه شي. تاسو نه کراپل کو اغلی شینکی کډوخیل دوزی بار بار ورستۍ هڅو ته په پام سره چې حکومت ورته خوشبیني خي بار بار پرون هم ویل شوي دي او څو ورځې وړاندې چې هغوی کانفرنس ورکوو دای ویل چې سږنی میلادي کال د سولې کال دی. فکر کوي چې همداسې څه ښکاري د سولې د راتګ لارې ټولې خلاصې شوي دي؟ مننه، سلامونه او نیکې هیلې. باید چې موږ خوشبینه واوسیږو او دا به په یو نیک فال نیسو څنګه چې داودزی صاحب همدې ته نوم ورکړی، ځکه چې فکر کوم چې نور دنیا هم د جنګ څخه خسته شوې او دغه روان جنګ نه تنها چې دغه منفي تاثیرات په افغانستان باندې دي او دو طرفه افغانان وژل کېږي، دا باید دنیا هم په دې باندې مطمئنه اوسي او فکر کوم چې دې هغه ته رسېدلی فیصلې ته رسېدلی چې دا خپله څنګه چې په دې جغرافیه کې که جنګ دوام ولري دا خپله زمینه برابروي د نورو هغه تروریستي ګروپونه چې ټوله دنیا ته به یو لوی ننګونه او خطر وي. نو فکر کوم چې چون یوه اندازه دنیا دې خبرې ته ورو په ورو په دې فیصله باندې رسېږي، نو ښایي چې هر مملکت یو ځانګړی رول ولوبوي او همکاري وکړي. نو باید چې دا راتلونکی کال یو د سولې کال وي او واقعا ښاغلی عمر داودزی چې د رئیس جمهور یو باصلاحیته او یو ځانګړی استازی دی د دې خبرې دپاره او په پاکستان او ایران کې ماموریت تیر کړی، نو زه فکر کوم چې دی خپله ښې اړیکې لري او کولی چې هغه لومړنۍ مرحله چې دی او د اعتماد جوړولو مرحله ده په دې کې یو مثبته رول ولوبوي او دا به په یو نیک فال ونیسو. پاکستان البته د افغانستان پلاوي چې راستنیږي یا مایوسه راستنیږي یا تش لاس راستنیږي، دا ځل څه فکر کوئ د پاکستان په وضعیت کې، د پاکستان هغه چې د افغانستان سره رویه لري په هغې کې څومره تغییر راغلی دی؟ ګوري، پاکستان زه فکر نه کوم چې ډېر په اسانۍ باندې د هغه خپل دریز بدل کړي. بدون د شکه دوی خپل تاثیرات لري په طالبان باندې، مستقیم شکل یا غیر مستقیم شکل. دوی واقعا طالبان د خپل اهدافو لپاره کارولی دي او که دومره تر اوسه دمه پورې د طالبان څخه حمایت کړی یا کومک ورسره کوي، دوی خپل اهداف لري او دې لپاره چې پاکستان باندې وکړی سي یو صادقانه رول ولوبوي، نو باید یو خاص فشار په پاکستان باندې راشي. پاکستان په ډېر اسانۍ باندې خپل دریز نه بدلوي که موږ وکړی شو، خصوصا د افغانستان حکومت وکړی سي چې مثلا اسلامي ممالک ته قناعت ورکړي او همکاري ترې وغواړي، همدارنګه د منطقي ممالک دې ته وهڅوي او په دې باندې قناعت ورکړي څومره د افغانستان سوله دوی په ګټه باندې ده. همدارنګه که امریکا موږ په دې باندې قانع کړو او د ناتو ملکونه چې دوی خاص فشار په پاکستان باندې راوړي تر څو پارې پاکستان نور پوه شي چې نشي کولی چې له طالبانو نه د خپل شخصي اهداف یا ستراتیژیکو اهدافو لپاره استفاده وکړي. نو بیا بالقوه فکر کوم چې پاکستان به یوه اندازه له خپلو دریز نه به بخنه غواړي خپل دریز به بدل کړي او یو څه کني په بل لار نه کیږي کني په بل لار نه کیږي. تاسو هم سلیم شئ، خیر راغلی خبرونه ته. راځو به ډاکټر صاحب امین تاسو ته خبرې به درسره کوو. ناصري صاحب، تاسو که راته ووایئ، داودزی وایي چې دنده مې په سیمه کې د متفارقه د سولې د هڅو انسجام راوستل دي، هغوی تر منځه یا همغږي پیدا کول دي. فکر کوئ چې یو پیچلی ماموریت ته افغانستان اوس متوجه شو، یا فکر کوئ چې د سیمې تر منځ همغږي شته دی د سولې په تړاو، اما کابل خپل کورنۍ دنده صحیح نه وه کړې، اوس یې شروع کړه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با تقدیم سلام احترام خدمت جناب عالی،
میهمانان عالی قدر به عنوان شرکای در بحث، همکاران تکنیکی و بینندگان محترم. به هر حالش یک با تمام پدیده‌ها نمیشه که با دیدی منفی نگریست. حرکت‌های و فعل این فعالاتی که اخیراً صورت گرفته باید ازش استقبال شوه و در طولی از 17 سال وقتی که ندای صلح طلبی نظام و حکومت افغانستان بالا بوده تا با این مرحله را به این پیمانه به اصطلاح کشورهای منطقه‌ای که از او به عنوان اجماع منطقه‌ای ما شما یاد کنیم راجع به موضوع پدیده صلح در افغانستان از خود علاقه خوب نشان نداده بوده. خب بالفعلش از لحاظ کثرت به اصطلاح نشست و برخاست ها و تشکیل جلسات و دید و عادت ها و همینطوری از یک طرف فرزن فعال شدن جناب آقای خلیزاد به عنوان نماینده وزارت خارجه آمریکا و نشست هایی را که در کشورهای متعدد انجام دادن با پاکستانیا با خود مقامات محترم حکومت افغانستان و همینطوری در ابوظبی و جاهای دیگری که تا هنوز صورت گرفته این یک موضوعی است که باید به او و به اصطلاح با کمال دقت باید پیگیری شود و نگرسته. فقط چیزی که وجود داره و عبارت عزیز که چطور میشه بعد از نشست در روسیه یک اشتباه تاکتیکی یا سیاسی رو که شورای عالی صلح انجام داد به شمول حکومت محترم افغانستان اون موضع حکومت افغانستان تضعیف کرد. به این معنا در قدم اول اینا اعلان کردن که ما هیچ گونه هیئت را در روسیه نمیفرستیم. مجددن باز بلا فاصله به اصطلاح یک روز بعدش هیئتی از طرف شورای عالی صلح رفتن در روسیه. خو هغه وایي چې غیر رسمي و سولې شورا خپل کار دی چې ورزي که نه ورزي زموږ رسمي پلاوی پر کې شرکت نکړي. ببین اساسا این نمیتونیم ما و شما یې رو بپذیریم که غیر رسمی. چرا؟ به علت از اینکه شورای عالی صلح به عنوان به اسلام میانجیگری و یک چیز یک نهاد به اصطلاح ثالثی بالخیر نیست. شورای عالی صلح وقتی که میگیم در چارچوب نظام در چارچوب حکومت افغانستان قرار داشته و قرار داره و به نمایندگی از مردم افغانستان و نظریات حکومت افغانستان منتقل میکرده و در تمام نشست ها وقتی شورای عالی صلح میگیم به عبارت دیگر به اصطلاح این نهاد با بودن آقای دمسترا در کانفلیکت سوریه که میانجیگری میکرد بین حکومت بشار الاسد و نیروهای به اصطلاح مخالف رژیم آقای اسد کاملا متفاوته. اونجا سالس بالخیر به عنوان از اینکه او از سازمان ملل متحد قرار داشته و بین هر دو طرف درگیر کانفلیکت میانجیگری می. اما در اینجا گاگای ما میفهمم یا میبینم با کمال تاسف در بعضی میدیا دوستا یه طور اظهار نظر میکنه که شورای عالی صلح یک نهاد بی‌طرفه. کی میگه نهاد بی‌طرفه؟ به نمایندگی از مردم افغانستان، به نمایندگی از حکومت افغانستان مذاکره میکنه، به نمایندگی از ملت افغانستان مذاکره میکنه. در این قسمت است که اونجا میخواستم اشاره کنم که اون نشست با اون مقدماتی که صورت گرفت با کمال تاسف بین در حقیقت نظام افغانستان، حکومت افغانستان، شورای عالی صلح افغانستان توهین کردن و روسا بسیار بازرنگی آوردن به اصطلاح سنگینی پله ترازو و بلانس سیاسی رو بر نتضعیف تا چه ور بخلیش چه قوت ور بخلیش. خب اینا آمدیم در این بخش های دیگری که نشست صورت گرفته چند تا موضوع باید مشخص شد و اول نشست چرا در عربستان سعودی صورت نگرفت؟ بعد گفتن در قطر صورت میگه. مجددا طالبا اعلان کردن که ما در قطر هم با آقای خلیزاد صحبت نمی کنیم. چی فعلی این فعالات صورت و از طرف دیگه به نمایندگی از حکومت افغانستان جناب آقای داوودزی وقتی گرفته در پاکستان ما از دیالوگ و از هیئت استقبال میکنیم، هم به دلیل از اینکه آقای داوودزی چون مؤثریت در مذاکرات همیشه نشست هست برخواست ها آنچه که مهم و عبارت عناصری که مذاکره کننده است باید طرف مذاکره را بشناسه و بدون تردید تجربهش خوب است و امیدوار هستم که با یک دستاورد برگرده. اما یک اما وجود داره و عبارت عزیز که تا هنوز هم که هنوز است با کمال تعصب پاکستانیا هیچ گونه اثر موضع قبلی خود عقب نشینی نکرده. یعنی را باید با دیده شک و تردید نباید نگرد، بلکه واقعیت همینه. واقعیت موجود اینمیست. پاکستانیا فعلا در یک بلانس به اصطلاح بالاتر قرار گرفته و فعالیتش بسیار بیشتر شده و یک مسیر طولانی در پیش رو است که امیدوار هستم که جناب آقای داوودزی بتونه با یک دستاورد خوب برگرده. دکتر صاحب امین تاسی چه فکر کوئی؟ د داوودزی سفر د سعودي د ناستې د جدید ناستې د
څورتوي د نکې دو سره یا په قطر کې د خبرو د ځند سره ستړاو لري پاکستان ته سفرې. بسم الله الرحمن الرحیم. زه خو داسې فکر کوم چې حکومت افغانستان او د سولې عالي شورا د اوسنیو مذاکراتو کې کاملا په خوا کې واقع شوی، غواړي ځان دپاره یو فعالیت پیدا کړي. زه خو په دې نظر یم چې هغه شیان چې باید وشي هغه نه کوو. کوم شی چې د سولې په بنبست کې فعلا شته، د سولې د مذاکراتو، یو هم دا دی چې تر اوسه هم داسې فکر نه کوي چې اساس د مذاکراتو افغاني باید جوړ شي. د دې دپاره چې حکومت هم دا خبره په عمل کې نه ده ثابته کړې. نه، زه وایم چې که طالب د حکومت سره نه کښېني، یو بل فورم او میز باندې د جوړېدو تفکر په صحیح شکل سره نه کوي. مو خو که چیرته طالب د افغان حکومت سره نه کښېني، خو دلته خو ملت شته، دلته سیاسي ګوندونه شته، دلته سیاسي شخصیتونه شته، اکادمیک چې په ملک باندې زړه خوږېږي، هغوی د تفاهم پل جوړېدای شي. ولې د دې دپاره کار نه کوي؟ کله چې پیشنهادات هم حکومت ته ورشي، هغه په درست نظر باندې نه ګوري. ما خپله هغوی ته پیشنهاد لیکلی چې تاسې که چیرته دا خبره په دې شکل سره نه کیږي، خو راځئ په دې سره فکر وکړو چې یو داسې د مذاکرې میز چې حکومت ته لنډ خلک پکې وي او نور سیاسي شخصیتونه پکې وي، طالب هم پکې وي، په یو ملک کې سره کښېني، طالب دې ته آماده دی. افغان حکومت داسې وایي چې دا باید زموږ په مالکیت کې وي. زه ټول تاریخ زما زه وایم چې دا صحیح ده چې په نور مداخله خود افغانستان قضیه ډېر ابعاد لري. دا داسې چې حکومت وایي چې دا تاریخ باید زما په لاس کې وي، ما چې کله کش کولو کش کوم بې، کله مې چې خوشوم خوشوم، دا اسې مسله ده. زه فکر کوم زه وایم چې د دې دپاره د تفاهم او د هماهنګۍ خبره ده. زه د افغان د موږ د افغان ولس ټول د جنګ نه ستړی دی. د افغان ولس په اکادمیک شخصیتونو د اعتماد وکړي حکومت، هغوی د دغسې د یو میز دپاره تحقیقاتي مراکز دلته شته چې هغوی د دغسې زمینه د گفتگو جوړه کړي. دغه خبرې چې د افغان حکومت د طالبان د امریکانو سره کوي او د افغان حکومت په د دالیزونو په دروازو کې ورته ګرځي چې ما سره کښېن، هغه وایي چې زه تا سره نه کښېنم، خپل حیثیت هم هغه کوي، هغه د افغانانو حیثیت هم منحیث مجموع. زه وایم چې شته چې په کار ده، هغه دا ده چې موږ د یو بین الافغاني تفاهم دپاره د تفاهم ځای او میز جوړ کړی شو. دا په څرنګه جوړېږي دا سفر د دوځي دغه میز ته امکانات برابرولی شي؟ نه شي برابرولی. نو څه برا زه وایم د افغان چې دلته خو باید موږ د سیمې د هیوادونو هم غوښتنې موږ باید درک کړو، هم یې توانمندۍ درک کړو. د افغان حکومت د پاکستان موقف دا دی څه شی چې غواړي. پاکستان په افغانستان کې امریکایي وجود نه غواړي، دا د کاملا واده خبره. امریکا چې پخپل پاکستان ورسره په راتګ کې مرسته وکړه، اوس ولې نه غواړي؟ نه غواړي. د دوی د سیاست مدارانو خبرې هم تیدي، د وزیر دفاع خبره به تاسې اورئ، لوی درسي څو موده مخته، چې امریکایان د دې ملک نه د همکارۍ په خاطر باندې د دې ملک نه اوسي. د پاکستانانو ګټه په دې کې ده چې امریکایان دلته نه وي، نو بناء دا د دوی هغه باید درک شي. دوی چې چیرته دوی چې د طالبانو د هر نوع مذاکرات کیږي، دوی غواړي چې دې ته پکې ورسېږي، چې د امریکایان د دې ځای نه کډه کړي. ایرانیان عین شی غواړي، روسان عین شی غواړي. موږ که چیرته د هغه غوښتنه ده وي، د طالب غوښتنه هم ده وي، د همسایګانو ټولو غوښتنه هم ده وي چې امریکایان باید د دې ځای کډه شي. ښه، د دې دپاره هغه درست خبره څه شی ده؟ ښه، د امریکایانو زه چې د دې خبرې نه خواته لاړ نه شم، دوه اساسي مشکلات دي چې موږ په هغه باندې نه راګرځو. یو مشکل دا دی چې موږ د بین الافغاني تفاهم دپاره، زه خو خپل داسې وایم، دې بلې خبرې ته مې بیا راځم چې بین الافغاني تفاهم میز دپاره باید زمینه جوړه شي چې په هغې کې هغه پیشنهادات راشي چې اساسي مشکلات دي. موږ اساسي مشکل دا دی چې که امریکایان د ملک نه ووځي، په دې ملک کې به امنیت څرنګه کېږي؟ بیا به داخلي جنګونو ته ګرځو او که به نه ګرځو؟ آیا د اروپایانو د امریکایانو دا تشویش چې د دې ځای نه بیا دوی ته خطر متوجه نه دی؟ د دې دپاره منطقي ځوابونه جوړول د ملت په باندې دا یو ضروري خبره ده. بې
بل ضروری خبره چې د بین الافغانی تفاهم نه باید من تراشی هغه دا چې مو د سیاسي نظام په حق له موږ توانیدی شو چې یو ملي اجماع ته ورسیږو چې کوم شی مثلا نن ورځ دلته غږونه پورته کیږي چې دلته د ښځې حقوق به څرنګه شي دا فلانه به څرنګه شي د مؤسسات به څرنګه شي چې کوم تشویشونه شته د دې تشویشونو دپاره یو ملي اجماع چې طالب هم دغې جز وي زه وایم چې دغسې یو شی ضروري دی که چیرته حکومت غواړي د دغې شي دپاره د زمینهسازي وکړو موږ په دې سه کې د همکار دو غواړو چې همکار شو چې دغسې یو بین الافغاني تفاهم می جوړ شوی شي دوهم خبره زما فکر چې په کار ده چې پې باندې هغه وکړو هغه ده چې دغه تشویشونه چې دغه همسایه ملکونه لري دا په واقعبینۍ سره ورته وکتل شي هغه دا دي چې د امریکایانو وطن ده وتله ده د امریکایانو د وتلو دپاره موږ ډیپلوماسي باید په کار واچوو چې امریکایان دې ته آماده شي ووی چې موږ د ملک نه وځو ځکه چې امریکایانو ټول تصریحات په دې باندې دي چې په طالب باندې فشار راوړه په پاکستان فشار راوړه چې طالب دې ته راضي کی چې د امریکایانو د وجود سره هغه سیاسي نظام ته لته راداخل شي او دا کار زما فکر کې نه کیدون کیدی او که چیرته د دې لپاره تلاش کیږي دا معنی چې موږ بیا د سولې تانوان لاندې بیرته به تاته راغلو ښه به کنه ډېر مننه ستړي به شي بدر صاحب خیر اغلی تاسو هم خیر اغلی سوی خبرونه کې تاسو څومره موافق یاست د ډاکټر صاحب خبرو سره وایي چې اوس چې کومې هلې ځلې کابل شروع کړي دي دا کوم اثر به ونه لري غیر د دې نه چې دوی دا ثابته کړي چې ولا موږ منځوي شوي وو موږ بارز رول تر راوتل غواړو ګورې زه فکر کوم چې افغانستان حکومت یوه اندازه هڅه کړې چې ډاکټر صاحب نوې حکومت سمبالول شروع کړل خپل حرکتونه شروع کړل څنګه یو اندازه اجماع غوښتل چې راولې د منطقې د سولې پروسې لپاره اما زه فکر کوم چې په حقیقت کې د افغان حکومت هم هسې یو واقعي یو ډیزاین شوی برنامه که چیرې سولې طرف ته ځو او طالب راځي زموږ آمادګي یا د ټول مسلو سره برخورد یا اصلاحات یا راکړه ورکړه به هغه بچی یعنی راتلونکي تم پلان نشته اوس هم یعنی تقریبا زه فکر کوم چې د سولې عالي شورا په دې کې واندازه پاتې راغلې و یعنی حکومت زیاتره اتکا په سولې شورا باندې وکړه یا به ظرفیت موجود نه و یا واقعا هغه واقعي همغږي یا واحد دریس دی معزلې سره څنګه برخورد وشي زه فکر کوم انوزم نشته نو په دې خاطر وایم چې د ښاغلي د وزیر اتک په نیک فال ونیسو او کېدای شي چې مثلا اروپا اروپا دې باندې واقعا یو ډیزاین شوی برنامه سره موږ څنګه کولای شو پاینده کې او یو شی باید موږ ډېر ورخطا ونه اوسي ځکه سوله موږ نه شو کولای چې شپې تر شپې من راولای کوو انتظار لرو په یوه هفته یوه میاشت یا دوه میاشت کې اوسي دا به ډېر یو خوشبینانه برخورد وي بل طرف نه معلومیږي چې امریکا هم څه سره رقم دی د سولې یا د دغې معزلې څنګه د پای ټکه کې دي د دغې رول بچي دغه معصریت بچي هغه کوم رول لوبولی شي هغه کارونه چې باید امریکا کړی وي زه فکر کوم تر اوسه پورې هغه هم نه دي کړي څنګه چې لکه هغه یو اخیرا یو هغه یو پلان چې مثلا د یوې طاقتي مؤسسې چې جوړ کړه دران په نوم باندې هغه هم دې معلومیږي چې امریکا هم تر اوسه پورې یو ډېر یو طرحه شوی پلان نه لري چې د معزلې سره به څنګه برخورد کوي ځکه زه فکر کوم چې هر چا خپل رول څنګه چې باید لوبولی ده نه د لوبولی دا موضوع ډېره اسانه نه ده په دې کې اروپا ورو نوي لوبغاړي راداخله شو لکه ایران خپل معصریت اوس معلومیږي څومره دي تاثیر ګذاره دي او طالب دوی ته به غوږونیسي روسیا مثلا څنګه په دې کې غواړي خپل رول لوبوي څنګه چې مثلا یو بین المللي پلاتفورم ته طالبان راوستلو او یې غوښتل چې په یو شکل د افغان حکومت په سره شاوته به وي د غوی رول کمرنګه کې یا د کوم هیئت چې د سولې شورا نه تللی یعنی هر څوک غواړي په دغه لوبه کې خپل رول ولوبوي او یو کوم ګټې یا منافع چې په نظر کې نیولې دي هغه لاس راوړي فکر نه کوي چې د افغان حکومت د ضعیف مدیریت د وجه نه د سولې پروسې ضعیف مدیریت نه زه فکر کوم چې موږ دومره داخلي موضوعات او معضلات لرو چې شاید اکثریت اجازه نه معلومدار حکومت تعهد خپل لري اما حکومت ستر څو پرې موږ هغه څوک چې ځان سیاسون لري یا سیاسي نخبگان ځان بولی باور وکړي چې په افغانستان کې هر یو کوشش وکړي چې څنګه یو له افغانستان یو شی واخلي د ورکړې هغه فرهنګ لا تر اوسه نه درایي شوی لا اوس موږ فکر کوم چې ما شخصي ګټه د افغانستان ګټه ده د ما د تنظیم او د ګروپ ګټه زما د افغانستان ګټه ده لکه دوی تر اوسه پورې په دغه معزله ته چې یو واحد دریز ولري افغانستان
د حکومت واقعا ملاتړ ووسیږي او یو پسلا افغان حکومت پیشګامسي د نشته ده. او همدارنګ دنیا هم سره ډیر یو سطحي برخورد کوي. نن روسیا د امریکا په موجوده کې ولې روسیا کولای شي چې مثلا طالبان د سیو بل پلیټ فارم تر او بلې او هغه ته بس د استیج ورکړي او دنیا تر او غواړي چې دوی ته واګونی سي کنه. الان چې کولای شي چې د افغان حکومت ملاتړ ووسی نن وګوري هغه تقابل چې د قطر او د سعودي په منځ کې روان ده. نن وګوره اغه ایران فکر کوي چې څنګه کولای شي سلته مختلف رول اولو بوي خپل معاصر تر اوسېږي نسبت د عربي ملکونو او افغان حکومت باندې غواړي چې مثلا وایي چې کولای شم طالبان را ولم تاثر په میز باندې کړم. لکن اغه پسته خدای پجا دا کار نه کوي، خپل غوښتنه لري. مطلب دا ده چې دا لوبه کافي مغلقه شوې ده، هر څوک د سړي سطحي برخورد کوي. زه فکر کوم چې موږ واقعي معذرت لا تر اوسه نه داخل شوی دی، معذرت واقعا په یو جدي مشکل باندې موږ نه دي کتلي او هرڅو په خپل رول کې باندې ځا پاتې راغلی. ناصری صاحب، د افغانستان حکومت د سولې لاس ته چې کوم خبره کیږي د سولې په ادرس باندې لمړی هر چارواکي زی پاکستان ته لاس ورکړي، فکر کوي اوس د طالبانو ډیرو هیوادونو سره اړیکې برملاش وي، یا طالبانو منلي یا هم او هیوادونو منلي، یا طالبان هغه هیوادونو کې راښکاره شول. فکر کوي چې د طالبان افغان حکومت اوس هم هغه فکر کوي چې د طالبانو ټول واک یا رسوخ پاکستان سره دی، پاکستان ورباندې رسوخ لري، یا فکر کوي چې نورو هیوادونو ته هم یو څه ډیر شوي دي، یعنی دا رسوخ او نفوذ نورو هیوادونو هم ترلاسه کړی په طالبانو باندې، یوازې پاکستان نه دی. بهرحالش میخوایم یادآوری کنیم که استراتژی که پاکستان داشته مطابق با شرایط زمانی از اصل استراتژی خود تا هنوز به اندازه یک سر اینج هم عقب نشینی نکرده. و عمق استراتژی که قبلا پاکستانی ها، یعنی در پاکستان ما باید به تصور به واقعیت با رسیده باشیم که نظام ها و حکومت ها، یعنی حکومت در حقیقت یک روز میره یک روز میره، ولی اصلی استراتژی که نسبت به افغانستان تعریف کرده و برای خود تدوین کرده و پیش بینی کرده هرگز از او موضوع اینا سرپیچی نکرده و امروز ما باید به باور رسیده باشیم که بسیار دست بالایی را در مذاکراتی که صورت گرفته ای را داشته و داره. وی توهین خدای ناخواسته نسبت به حکومت افغانستان نیستن. خب طالبان از طرف دیگه، از طرف دیگه طالبان به واقعیت پی برده که هرگز اینا نمیتونن در میدان های جنگ از به اصطلاح دید و بود نظامی بتانه به تمام آرزوها و خواستهایی که دنبال میکنه به او برسه. پس بنابراین فشارها سری از نام از جانب دهی اواخر از جانب به اصطلاح تمویل کننده های طالبا یک مقدار زیاد شده و برای اونا هم فهمانده شده، ولی در این حال گام های اساسی را میتونه در نشست های بعدی باید مشخص شود که این یک روز فرزند در نشست بنابود در نشست جده صورت بگیره صورت نگرفتن و آشکارا جواب دادن. در قطر گفت این نشست صورت میگیره، بازم اعلان کردن که ما اینجا شرکت نمی. علتی چی بوده؟ علتش هوی ازی بوده که گفتن که ما با حکومت افغانستان اصراری که وجود داره که با اصرار با حکومت افغانستان رو در رو مذاکره بکنه، ایره ما مذاکره نمیکنه. این تانوز هم که هست پاکستانی از یک طرف دیگه خودش مذاکره میکنه و از طرف دیگر لابیگری های قوی را نسبت به طالبان داره از اونها حمایت میکنه و در عین حال زمینه را طوری به وجود میاره که تاسو وایئ چې اوس رسوخ پاتې ده د پاکستان او قوی رسوخ پاتې ده بدون تردید. اوره دیگه ما و شما نمیتونیم کرد بکنیم، تمام دنیا هم قبول داره پایگاه طالبان، تمویل کننده طالبان، ترویج کننده طالبان و تمام به اصطلاح شورایی که فردن به نام شورای کوایت هستن در کجا هستن؟ رهبرای طالبان تا دیروز در زندانای پاکستان بسر نمی بردن، بعد وقتی که همی فعل این فعالات اخیر شروع شدن اینا را آزاد کردن. اینا دلیل واضح ترین دلیل برای است که اور کسی منکر شده نمیتونه که پاکستان به اصطلاح پایگاه و حامی اصلی طالبان نبوده و نیست، هستن. اما آنچه که مهم و عبارت عزیز که چند تا نکته ظریف میخوایم اشاره بکنیم که با کمال تاسف جدا تلاش برای است که حکومت افغانستان به حاشیه برانه. یک، وارد شدن آقای خلیلزاد به شکل مستقیم با طالبا بدون از اینکه نظری اساسی، حالا گرچه مقامات محترم حکومت افغانستان گفته که فرزن ما تمام موضوعات در جریان هستیم، ولی واقعیت قضیه اینه که آقای خلیلزاد یک بخشی از مسائل به اصطلاح تفره رفتن و مستقلانه عمل کردن، تانوزم مسائل گنگ و مبهمه و بعد موضع‌گیری خود آقای ترامپ ما و شما دیدیم که در قبال افغانستان شد. اینا مجموع مسائلی است که در این قسمت دقیقاً آنچه که به قدر مسلمه و عبارتی از قرائن شواهد
طوری فهمیده میشه که تلاش است که حکومت افغانستان بهاشه برانه. فکر کوي کابل وس حاشیه کې د سولې په هڅو کې بالفعل همینه بالفعل به همی اساس است چرا به علت از کی دلیل شنو ایس طالبا فرضاً آشکارا میگه که ما در قدم اول با حکومت افغانستان هیچ حکومت به رسمیت نمیشن با اون مذاکره نمیکنیم طرف جانب مقابل ما و طرف جنگ در افغانستان در مقابل ما حکومت آمریکاست و با آمریکایی مذاکره میکنیم و اتفاقا یک گام پیش شد قبلا آمریکایی بنا نبود که با طالبان مستقیما وارد مذاکره شود همین که زلمه خلیزاد به عنوان نماینده وزارت خارجه در بخش خاص مسائل افغانستان به نمایندگی از آمریکایی مذاکره میکنه آقای خلیزاد به نمایندگی از افغانستان مذاکره نمیکنه این باید آشکارا با مردم افغانستان گفته شود اگر یه حرف ما میگیم که فرضاً او لابگری میکنه که تا زمینه را برای ما بسازه یه رقم نیست منافع آمریکا غیر از منافع افغانستان است و منافع افغانستان هم غیر از منافع تنها کسی که میتونه به نمایندگی از افغانستان مذاکره بکنه شورای عالی سور و نهایتا وزارت محترم خارجه بدر سب سر میشه لگ نوخت نوبت هم درته رسیده زما پختنه په دې کده پاکستان وایي چې په طالبانو باندې زموږ هغه نفوذ او رسوخ نه دی پاتې روسیه وایي چې راشه طالبانو سره کینی روسیه کی قطر وایي چې راځي دلته ورسره کینی سعودي وایي چې موږ راوستي شو او روسیه وایي کابل وایي چې نه پاکستاني راوستي شي امریکا وایي چې موږ کینو څوک اصلا ادرس کوم یو دی چې طالبان راوستي شي د سولې میز ته افغانانو سره مخته کینول شي مخامخ بسم الله الرحمن الرحیم معذرت غواړم چې لږ ناوخته شو دوستان نه د افغانستان مسله څو ځله چې سیر سعودي نزول لري اول شروع شنو د شوروي او د امریکا یو تقابل بخي اوریانو ښکارو بیا وروسته هغوی دواړه چې دی وطن نه وتل نو بیا د سیمې هېوادونو نقش بخي زیات شو هغه داخلي جنګونه شروع شو اوس دا نوي دوج چې کله راغی د یولسم ستمبر نه وروسته نو بیا هم نړیوال قوتونه افغانستان کې حضور درلوده اوس زه ګمان کوم لکه چې دوی هم دي ځنه لکه ورو ورو پښې کش کوي دي ځنه ځي اوس د سیمې هېوادونو نقش اضافه کېږي دلته مونږ تاسو درې مثال لرو دغه مونږ تاسو ته شبیه فرهنګي نگانه د کلتوري نگانه ډېر مسایل مونږ لرو چې هغوی سره مشترکات لرو مونږ مثلا عراق کې وګوره امریکا راغی عملاً دلته خپل حضور ثابت کړ خو تر اخره نه شکولی چې د ایران نقش هغه ځینه کم کړي عراق نه کم کړي او بالاخره هغه شو ایران په نښه تمام شو د لوبه ټول د شمال سوری ته چې کله امریکا راغی نو هلته هم کوشش وکړو چې ترکان لږ حاشیې ته کړي نو بالاخره دا شی ترکان د ولکې هغه ځینه وځي افغانستان مشکل داری دلته فقط اغلبا د ټول څه دولتي مراجع دی څه غیر دولتي مراجع دی څه تنګ تنګ دی هر کله چې کېږي نو دوی وقت په کنځلو باندې اکتفا کوي چې پاکستان داسې شو ایران هغسې روسیه هغسې د دې باندې یو درې طبقې لرو مونږ مجاهدین طبقه دي چې مثلا روس ته کنځل کوي بل طبقه دي پاکستان ته کنځل کوي بل ایران ته کنځل کوي دې سره دا شی پنځلس کاله کېږي دا نه حلېږي اوس نه پوهېږي چې دا کوم خواته لاړ شي اوس زه ګورم د منطقي هېوادونو نقش لکه اضافه کېدوکې دی نړیوال نقش کمیږي حتی د ټرمپ دغه شي دی نو ټرمپ خو دلته شخصي کوم کور مسله نه وه چې دوی ټویټ کوو دا خو یو ملي مسله وه د امریکې د سالمیت سره تړلی دی هغوی د خارجه پالیسي یو غټ بخش افغانستان تشکیلوي نو تمسخر کوي خپلو دوستانو سره لکه هند چې هغوی سره د شریک دی او وایي چې مونږ تر څو مونږ دلته پاتې کېږو اوس دلته مونږ مجبور یو چې باید مونږ تاسو د سیمې هېوادونو سره په هر شکل چې کېږي باید جوړجاړي باید وکړو مونږ داسې نه چې مونږ قبل دې نه چې مونږ یو تفاهم ته ورسېږو لکه جهاد وختونه آخري ورځې شوې نړیوال دې وطن نه به د خیس په کې وځي دلته مونږ به د خلکو رحم کرن د پاتنه شو هغه نه مخکې اوس ملا وخت لرو مونږ نو رالو دې خبرې ته مثلا څوک په پاکستان وبخه د طالبانو باندې څوک تاثیر لري ګوره داسې یو جمله نه کېږي چې فلاني هېواد تاثیر لري ګوره مجاهدینو وخت کې تقریبا څومره تاثیر چې پاکستان مجاهدین باندې وو هغه نه کم تاثیر اوس ګمان کوم چې طالبانو باندې پاکستان لري اوس بیا هم نه شکولی جنیوا مجاهدین وروسته ټول مجاهدین یو دغه کې راټول کړي دا د معاصر تاریخ یو برخه دی اوس دا مونږ شولی چې پاکستان هر څو غړی کولی شي یو برخه کې هغوی تاثیرات شته دي اوس طالبانو ته یو حد پر ډیپلوماټیک کامیابي هم حاصل کړې دي پخوا هغوی ځایونه نه معلوم چې هغوی ته سفر وخت نه ورکوو ځای نه ورکوو مشکلات اوس تقریبا روسیې غوندې یو قوي هېواد چې نړیوال ډګر کې هغې یو حضور ملموس دی یو زور لري خپله نو هلته هغوی رسما دعوت کېږي نو همدغسې مخکې دوستانو وکیل صاحب اشاره وکړو یا د سفیري صاحب اشاره د قطر او د امارات او د سعودي مسابقه روان ده چې ماته راشي زه یې ورکوم دغه زما ځای تاسو مناسب دی دې نه معلومېږي چې تقریبا د هغه پوخانۍ چې کوم طالبانو انزوا وو هغه انزوا اوس نه دی پاتې مونږ مجبور شو د ټول هېوادونو سره باید مونږ اړیکې وساتو
صحیح دغه صلاحیت کې سلیقې مشکلات لري افغانستان کې منافع او تضاد بامې دي کې بای اما تنه د دنیا کې جنگ مونږ نه دی کړی نو چې مونږ جنگ نه دغه یو یعنی وطن لم عاجز پاتې شو دنیا کې جنگونه شوې دي بیا خلکو اصول هم کړی دي صحیح او اوس ګمان کوم چې د اکثر جنگونو سره مشکل هم نه حلېږي خلکو مذاکرات سره حلېږي اوس د افغانستان او پاکستان ایران څه مشکل دي تر اوسه نه حلېږي دا مشکل اخر دې څه کې دی اوس نه بل اخر دغه ټکی مشخص اوس خلکو وایي چې پاکستان بیا کار کوي مداخله کوي ایران بیا دا کار کوي بیا مداخله کوي اور د دنیا کې هیڅ هیواد بل هیواد مداخله ته د صراحت لهجه یې طرف هیڅ نه کوي صحیح د جهاد وخت مو پاکستان دی لازم مداخله کوم اوس نو چې کشمیر کې مداخله کوم ایران نو چې سوریه کې مداخله کوم ایران نو چې د عراق کې مداخله کوم نو کار خپل کوي نو هغه کچیر دا خبر وکړو بیا خو په دې معنی خپل اعتراف دی جرم دی قسم ځان باندې رضا وکړ خلکو نو هغه یو حدث لپاره دا کار کوي ته تر څو چې هغه اهداف باندې نکات باندې وسره مسلمان کې نه بحثونه کینو د مشکل نه لیږي دلته ځکه دا خو یعنی دا لاره ده چې د وځي وس هڅه شروع کړي دا یوازې پاکستان تم نه کېدې شي ایران تم لري کېدې شي د سیمینور هیوادونو تم لري شي دا لاره ده دا مله نه اوس وګوره چې سره د سوله کول غواړي وګوره چې دې سره باندې دغه ځمان جانب مقابل فريق باندې فلاني جانب تاثیر لري اوس ناس هیڅ مشکل نه اخر خاغز دی اوس موږ شو لې پاکستان ملایان سره نه کینو خو چا سره کینې بیا چنای ملایان سره کینو بولې موږ مونږ ایرانی ملایان سره نه کینو ول چا سره کینو کوریان سره کینو خو جنگ دی خلکو سره جنجال دی سره دی چې جنگ کې یو تم تمیلون کې وای دی خو تر څو کینې نو بیا دلته خبره ده کې چې پاکستان سره جنجال نسبتا اغه نه غړ ته چې طالبانو سره دی هغه بل بحث دی ګوره او اغه جنجال بل اخر حل شنو اوس دا خو نه کې چې تر اخر جنگ وشنو اوس هندو پاکستان جنجال لري کشمیر په سر باندې نو دغه دوه یوادون توان نسیږي نو دی ډیپلوماسي زو فینې د کابل لوري خدای ته کابل به موږ را کابل خو ګره مشکل ده ګره کابل خو یو کې نه ټول کې موږ ضعیف خلک یو چې هوا د کوښنه دې زمونږ جنگ زپل هوا دې اوس موږ ته په تنام علامات په اشخاص باندې چول سره مشکل شاید حل بنشي دا نو اوس بیا موږ متجاوز نه یو د افغانستان له خوانه کم چا باندې سبو تجاوز نه شو زه موږ مرحله کې نه موږ چې ته موږ ضرر رسو نو دا حساب باندې افغانستان صحیح دی غزنی زوفونه به یې اما دلته موږ نړیوال شکم دوستان لرو غوې دا به مسولیت دی موږ کولی شو وسه بحث وکړو دی کولی دن دا وځي د پاکستان نه چیرې وړل شي یا پاکستان د سولې شورا ته یا افغان حکومت ته چې وس ال تطلاوه تل څلور ورځې به ډیری علما سره به ګوري د پاکستان سیاسيونو سره به ګوري پوځیانو سره به ګوري څه راوسته راوړې شي د پاکستان نه د سولې په تړاو باندې یا څه ممکن دي چې باید راوړل شي دا سفر خو لکه څنګه چې محترم دوستان وای د فائدې نه خو خالی نه وي ځکه چې د منطقې هیوادونه د سیمې هیوادونه خپل تاثیر په د افغانستان په مسله کې لري زه فکر کوم اوس د پاکستانیان هم دې ته کلک متوجه دي چې په افغانستان کې سولې دوی په نفع ده په افغانستان کې جنگ د دوی په ضرر دی خو دوی خپل اهداف لري هغه ترسن دی لکه ما چې مختم ویل دوی په افغانستان کې شرایط د سیر آماده کول غواړي چې امریکایان دې نه وزي او دلته د هند نفوذ دی د امریکایان نو هیڅ غوښتنه نه لري پاکستان بغیر د دې نه چې امریکا دې د زنه پېم دا دی دوی هغه مفهوم غوښتنه نه نور که شان ولري شي البته دوی کې راشي د مولري شي د افغانستان حکومت روابط د پاکستان سره ډیر لاند وی د حتی د مشورې اندازته ورسیږي او د هند نفوذ دلته باید کم وي او خو دوی لکه څنګه چې هغه کوي زه فکر کوم چې دام د دوی غوښتنې ته ډیر انداز پوري وي دوی چې طالبان سره څنګه ترازی یا دغه کومک کوي دغه هدف هم ده چې څنګه وټوانی دی شي چې دوی دلته د امریکایان چیلنج کی او دلته د هند نفوذ چیلنج کې د طالبان د هند نفوذ سره په افغانستان کې مخالف دي نو بینه اندلته د دوی د اهداف سره دلته برابر دي نو په دې ځای کې خو پاکستان هیڅ شک نشته چې هغه مؤثر دي د افغانستان په قضیه کې خو هغه اساسي رول لکه څنګه چې د افغان حکومت کې غواړي زه فکر کوم چې هغه شاید پاکستان کابل څه غواړي کابل د غواړي چې طالبان د تهادر کې چې د مذاکرې په میز باندې پاکستاني حاضر کې پاکستاني حاضر پاکستان په خپل ویلې چې دا کار مونږ کوو پاکستان دا کار کوي نه پیتوانیږي
زوایم چې پاکستان امتیاز اخلي د کچې امریکایان دوی ته ډیر کرجن او بیا دوی امریکایان حتی ترامپ ورته لیک ولي او غوښتنه وکړه هغه حالت زه فکر کوم چې پاکستان غواړي امتیاز واخلي او پاکستان دنیا ته وښيي چې دوی په طالب باندې موثر دي او دوی کولای شي چې طالب راولي نو بناً د افغان حکومت هم سیاست مداران ورته راشي امریکایان هم هغه توجه ورته زیاته وکړي او دوی په منطقوي انداز باندې امتیاز واخلي خو زه چې کوم برداشت لرم دوی هغه شی چې طالبان غواړي دوی اره تاثیر پې باندې نه لري د طالبانو البته زه د طالبان د تصریحاتو په اساس باندې هند نفوذ چیلنج کی دغه طالبان د هند نفوذ سره په افغانستان کې مخالف دي نو بنا دلته د دوی د اهداف سره دلته برابر شي نو په دې ځای کې خو پاکستان هیڅ شک نشته چې هغه مؤثر دي د افغانستان په قضیه کې خو هغه اساسي رول لکه څنګه چې د افغان حکومت کې غواړي زه فکر کوم چې هغه شاید پاکستان کابل څه غواړي کابل د غواړي چې طالبان دې ته حاضر کی چې دې مذاکرې په میز باندې پاکستاني حاضر کی پاکستاني حاضر پاکستان په خپل ویل چې دا کار مونږ پاکستان دا کار کوي نه پیتوانیږي زوایم چې پاکستان امتیاز اخلي د کچې امریکایان دوی ته ډیر کرجن او بیا دوی امریکایان حتی ترامپ ورته لیک ولي او غوښتنه وکړه هغه حالت زه فکر کوم چې پاکستان غواړي امتیاز واخلي او پاکستان دنیا ته وښيي چې دوی په طالب باندې مؤثر دي او دوی کولای شي چې طالب راولي نو بنا د افغان حکومت هم سیاست مداران ورته راشي امریکایان هم هغه توجه ورته زیاته وکړي او دوی په منطقوي انداز باندې امتیاز واخلي خو زه چې کوم برداشت لرم دوی هغه شی چې طالب طالبان غواړي دوی اره تاثیر پی باندې نه لري د طالبانو البته زه د طالبان د تصریحاتو په اساس باندې وایم هغه وایي چې پاکستانیان په موږ باندې منفي تاثیر اچوي او موږ د ابتدا نه وایي چې موږ پاکستانیان موږ سره ډېره دوکه وکړه او موږ یې ورته امریکایان زموږ پښې دوی ووهلې زموږ مشران یې امریکایانو ته تسلیم کړل او وایي چې زموږ په هر کار کې مداخله کوي موږ چې په ډېر تکلیف سره په دې وتوانېدو چې د پاکستان د ګرفت او د استخباراتو د ګرفت نه ځان بیرون ته وباسو موږ چې قطر ته لاړو تا د طالبانو خبره زدت کړه وایي چې موږ چې قطر ته لاړو هدف هم دا و چې پاکستانیان زموږ په تصمیم ګیری تاثیر په مو باندې کم شي ځکه چې دوی ځکه د همدا سبب وو چې د اختر منصور د ایران سره روابط جوړ کړ د روسیې سره دا ټول دوی د په خاطر جوړ کړ چې دوی د پاکستان د گرفت نه وزي او د اوغ عزت نه وزي ډېر لسنو ته فکر نه کوي چې ځاني ورزه اوس ډېر خبرې کیږي چې مثلا ک راوړاندې کیږي قطر کې غونډه سعودي کې ځکه غونډه نه کیږي د طالبانو چلته قطر ور نه خپه کیږي یا مثلا د روسیې خبرو ته زیات پام کوي چې ترڅو روسیه خفه نشي په دې خبرو کې یا د ایران غوښتنو ته ډېر زیات پام کوي چې ایران خفه نشي زه فکر کوم طالبان چې کوم کار کوي یو شی خو ډېر مهم په اوس وخت کې حتی د موږ د سولې عالي شورا د پاره د حکومت لپاره په کار ده او د موږ د افغانانو هڅو چې سولې په مذاکراتو کې مشوره دي کولای شي چې څنګه د سولې خبرې د سیمه هوادونو د رقابتونو نو وساتو دا د کوس مسله په دې کې لیدل چې سعودي ته دینو قطر الته تاثیر گذاری کوي نور کوي او زه د طالبانو سیاست چې زه ګورم طالبان خو خپل اوس حتی د 2012 نه دوی په دې باندې کلک کار کوي چې سیمه هوادونو ته د هغه تشویشونه چې طالب پیسې کې دغه پورته کوي مثلا دوی د چین سره وایي چې مو سره ایغور کسان نشته مو سره خارجیان نشته مو د افغانستان نه بهر هیڅ نوو برنامه ځان سره کابل د کوم ځین راونی چې سولې ته ورسیږي تاسو چې وختي زه فکر کوم چې افغان حکومت ته پکار ده چې د بین الافغانی تفاهم د پاره په یو تشکیل باندې فکر وکړي کوم چې عملي هغه کوم تشکیلات کار کړه دغه صحیح نه دي نه زه فکر کوم هغه کسان چې دوی ټاکلې دي دوی د افغان ځینې اکاډمیکو جهتونو ته شین خط ورکړي چې هغه وتوانیدای شي یا هم ځینې تحقیقاتي مراکز وته چې هغه د افغانانو ترمن چې طالبان په شمول سره د هغه د پاره یو میز جوړ کړي شي په هغه دای کې ته دی عنوان لاندې چې د افغانستان بحران څنګه ختمولای شو او هغه په درست شکل سره مدیریت شي زه فکر کوم یو ځای ته به ورسي پاکستان نه څه شی باید وغوښتل شي غوڅ خبرې د پاکستان سره په څه تړاو باندې وشي ترڅو د افغانستان مسله یو طرف ته شي کني دی وی چې پاکستان اوس هغه زور نه لري په طالبانو باندې پاکستان نن به څه وړي افغانستان کله پاکستان زور لري سیده چې صرف یو پاکستان تاثیر گذار نه ده مختلف ملکونو تاثیر گذار ځکه چې نن عرب کې کاملا تاثیر گذار ده نن روسیه کې تا کاملا تاثیر گذار ده عربي ملکونو تاثیر گذار دي
او پاکستان خو معلوم در ځکه ګوره طالبان اوس یو مجبوریت کې هم قرار لري د دې مشکل به درک کړی شي دوی کسان چې دی الته کورنۍ دی الته اوسیږي پاکستاني په ډېر اسانۍ باندې بندخانې ته اچول شي وژلی شي فشار باندې راوړلی شي دا به مطمئنه اوسي چې طالبان دریز شدوی لپاره ډېر ایډیال یا دلخواني کوم دریس دی اوس لري ځکه چې دوی هم مجبور دي چې د پاکستان رضایت ماسله کې ایران رضایت ماسله کې ان کوم دریس چې دوی نیواله ده چې افغان حکومت سره نغولي شدوی د سب سره دوی تصمیم نه وي بلکې د هغه تاثیر گذار عناصر چې دوی باندې تاثیر اچولای پاکستان بد مطمئنه اوسېږي چې پاکستان که طالب ساتلای د دنیا ملامتی په ځان باندې اخس ز خپل تلفات ورکړي یو افراطی ذهنیت چې په پاکستان کې جات کړی د خپل ستراتیژیک اهداف په خاطر باندې د په اسانی باندې د اهداف ترلاسه نه ورکوي لوی ترين تشويش دوی لري مثلا دوی خو فکر کوم چې دوی زیاتره غواړي چې پاک افغانستان کاملا باید ځان دوی ته تسلیم کړي او دوی تصمیم ګرنده اوسي چې د افغانستان خارجي سیاست په برخه کې خصوصا او شاید نور فرعي مسائل هم وي لیکن هغه شی چې موږ کولای شو چې باید واقعا موږ هغه کارخانګي یا هغه برنامه ریزي چې په عمر یا دقیقه محاسبه شوی او هغه موږ تر اوسه هغه کې پاتې راغلی ځکه چې موږ داخلي هغه اختلافات دومره زیاتې چې موږ په هغه اهم مسایلو باندې ډېر تاثیر ګذاري کړی ځکه چې موږ ټول ورځ په خپل منځ کې سره جنګیږو خصوصا همدغه د حکومت هغه ساختار چې د غزنی فرعي عناصر چې د باندې همیشه ورځ په ورځ ځانونه غټوي تلفونه جوړوي هغه فشار یعنی حکومت واقعا ان دومره مصروف که په وړو موضوعات باندې چې هغه لوی موضوعات ورڅخه پاتې شو هغه چې سیز فکر کوم چې حکومت افغانستان په دانه به بدلون یا هغه کې راوستای شي د داوزی سبا نور کسان چې په دې کې ځانګړي مسؤلیت واخلي او یو با تجربه کس دی او په منطقه کې ماموریت ادا کړی او په کابل کې یو جګ کرسي باندې کار کړی موږ څنګه وکړای شو او شورا امنیت مرمد په دې کې رول وبولای شي خارجه وزارت په دې باندې کولای شي موږ څنګه دغه مختلف عناصر یا اشخاص یا ملکونه چې هغه مختلف بهانو باندې په افغانستان کې یو نیابتي جنگ ته دوام ورکوي په دې باندې قنیش دي مثلا لاس وقت اجازه راکړي بل مسله چې پاکستان باندې کافی فشار راسي خلیزه چې کوم ماموریت باندې شروع کړو ما په نظر پات راغی کوم وادي چې کولای شي مثلا طالبان به د افغان حکومت سره کې نه وي د بعد هغه ټول فیصله هغه قوت خپل په کار واچي چې کافی فشار نور په پاکستان باندې راشي افغان حکومت زمونږ د وځي سپ کولای شي چې هغه کوم اړیکې وغسه لري یو اندازه دغه قناعت هم کوي تور کړی شي موږ نشو کولای چې موږ به خارجي پالیسی به د اسلام آباد په خوا کېږي اما حد اقل که دومره مطمئنه سي پاکستان چې د افغانستان خاور نه دوی په خلاف باندې کوم هغه اقدام نکېږي یا هند دغه جغرافیا نشي کارولی هم یعنی زه فکر کوم چې باید یو کافي فشار راسي واقعي فشار پاکستان نه دی راغلی چې حکومت افغانستان حکومت څنګه کولای شي بهرني فشار طریقه پاکستان دې ته وادرکړي او موږ هم دغه اطمینان باید پاکستان ته ورکړو چې زموږ له خاورې نه به تاته کوم خطر نه وي نو زه فکر کوم یو اندازه پیشرفت به راسي نصری صاحب خواست افغانستان با از پاکستان آخرین خواست افغانستان چی خواهد بود که چی باید بود باشه که امی مسئله خلاصه کرده مشخصه جناب آقای داوزی قطعا از پاکستانی ها میخواهد که در قدم اول باید صادقانه عمل بکنه واردیت بازی که هستن بودن و هستن و مشکلات ایجاد کرده برای منطقه هم برای پاکستان مشکلات ایجاد کردن برای افغانستان و یه وارد عزیز که باید جدا صادقانه باید هم کاری بکنن هم برای پاکستان مشکلات ایجاد کردن برای افغانستان و یه عبارت عزیز که باید جدا صادقانه باید هم کاری بکنن و فشار لازمه را به عبارت دیگر است اساسا پاکستان خودش به نمایندگی از طالبان میتونه به حساب صحبت کنه گپی که وزارت خارجه یا هر مقام پاکستانی لوی درسته پاکستان میزنه وزارت خارجه پاکستان میزنه هر مسئول و مامور پاکستانی وقتی که در رابطه با طالبان و قضیه افغانستان صحبت میکنه در حقیقت همو به اسلام محورهای اساسی و همو عناصر و فاکتورهای اساسی است که از جانب طالبان مذاکره میکنه پاکستانی چرا به علتی از اینکه طالبان تا هنوز هم نشان داده شده که اینا یک گروه مستقل نبوده در دست پاکستان هم. از اینا بخواین که صادقانه عمل بکنه دکتر صاحب باقی گفت که تنها پاکستان نیست که سر طالبان رسوخ داشته باشه اینالی خب بعد در آخر ما میخوایم که خود حکومت محترم افغانستان در داخل چی کار خانگیری انجام میده خوب دقت شوه که یعنی گپی است که جناب آقای داوزی اونجا مطرح میکنه و عناصری
که زی داخل در حکومت پاکستان اونا رو میشناسه، همونطوری که اشاره شد مقرری در مقرر یک کسی است که به اصطلاح مسئله دیالوگ سیاسی را بلد است و آدم با تجربه است و مسائل های منطقه‌ای هم خوب است که به اصطلاح پروفشنال هستند. این یک موضوع دوم عبارت از حکومت محترم افغانستان این کار بکنه، چند تا هیئت فشرده به عبارت دیگر تیم مذاکره کننده با ایرانیا یک تیم مشخص بکنه، با روسیه یک تیم مشخص بکنه، با هند یک تیم دیگر مشخص بکنه، با پاکستان و عربستان و چرا؟ به علت اینکه که منافع از این کشورها نسبت به افغانستان متضاد است. مسائل اینا فرق میکنه. به عنوان مثال، به عنوان مثال وقتی ایرانی ها مورد منازعه با افغانستان داره موضوع آب است. اینال دکتر داودزای آقای داودزای ای کار شروع کرده؟ خب با پاکستان و روسیه و ایران میبینه؟ نتانستن. یعنی بیاین اینا تیم های متعدد داره، کارشناس های متعدد داره، از عناصر ملی استفاده بکنن، اینا رو ماموریت بده که اینا کارهای خود پیش بره. بعد که داخل افغانستان شدن اینا مرتب با هم دیگر جلسه داشته باشه و به اصطلاح دیدگاه های از کشورها رو با هم دیگر شریک بسازه و بعد سر از قضیه تصمیم بگیره. تا هنوز متاسفانه شورای عالی صلح تو این زمینه ناکام بوده. نه اینکه ما توهین میکنیم، ناکام بوده که ناکامیش به اصطلاح از حرم من شمس که دیگه قابل انکار نیست، به دلیل از اینکه این کار تا هنوز صورت نگرفته. پاکستان سره باید څه خلاص شي؟ تاسو ویل چې یوازې پاکستان هم نه دی، یا پاکستان هم هغه رسوخ اوس نه لري لکه په مجاهدینو باندې چې لرو، بیا هم مجاهدین هم نه شول کېنولی د جنیوا دغې کې. اوس پاکستان څه همکاري کولی شي چې کابل بار بار پاکستان ته زړه وړي په دې رابطه باندې؟ ګوره، د پاکستان همکاري خو موږ ته مشخص څه کولی شي. اما پاکستان سره موږ څه همکاري کوو؟ چا د پولیس سفری سره مخکې اشاره وکړه، یعنی پاکستان غوښتنې لري هغه باید زموږ له خوانه ورته جواب شي. اوس نو څه وګوره، دا خو دلته کوم دوه مملکتونو کې پادشاهان دي چې د پادشاهانو سلیقوي اختلافات او د جنجال خلک لمن وایي. دا څو مختلف ایډیال حکومتونه دلته عمل تم، کله نظامي کله مختلف ګوندي حکومتونه پاکستان کې رد و بدل شو. دلته خو تقریبا بیخي سره بدلېږي، هېڅ معامره نه پاتې کېږي پخوانیو حکومتونو. دې ټول سره نه حلېږي، نو طبیعي دی چې څه غوښتنې نور به وي، سلیقونه اضافه به وي. نو پاکستان څه غوښتنې لري؟ مثلا وایي چې د افغانستان ځمکه زما خلاف استعمال نه شي. نو دا خو د حکومت کار چې باید غوده قناعت ورکړي، څنګه ورته ورکول کېږي؟ اوس دا مشکل دی چې موږ فقط همېشه د امریکا باندې اتکا کوو. پخوا یو حکومت په نامه کمونیست یادې ده، هغې هر څه اتکا کوو په روسیه باندې. اوس موږ ګمان کوو چې موږ ته غربیان دا مشکل حل کړي. غربي خو زموږ د داخلي مشکل نه شي راولي. کونړ باندې راکټونه بریدو شو، نو کله تا سره خلک شریکان شو، دا خو زموږ داخلي مشکلات دي. د ګاونډیان خو موږ چینج کولی، موږ د دیموګرافي منطقې نه چینج کېږي. ته مجبور چې د خلکو سره په حد شکل د اشکال باید ځان عیار کړي. نو پاکستان چې غوښتنې څه جایز ناجایز به وي، باید کم حد پورې دا نه کېږي چې تقریبا ټول مشکل اوس حل شي. ځینې هغه مسایل شاید دغه حکومت توان کې بنئ، شاید ځکه افغانستان کې څلوېښت کاله راډي خو داسې حکومت نه راغلی ټول افغانستان باندې هغوی قبضه وي. یو مشکلات لري، حکومتونه خپل ظوف شته دی، اما څه حده پورې چې هغوی آنی کوم مشکلات دی، هغه مشکل چې حل شي نو ګمان کوم پاکستان ډېر کوڅه هم کولی شي. داوزي څومره دا مشکل حلولی شي ورسره؟ ګوره، داوزي ذات خو مخکې دوستان وویل چې با تجربه سړی دی، مخکې سفارت کې هم هلته ماموریت خپل اجرا کړی دی، هم ایران کې هم افغانستان کې کلیدي بسونه کار کړی دی، نو حلیم سړی دی، متین سړی دی، حده پورې تللی شي. مثلا داوزي لاس کې کلي به نه شي. د حال کې مجموع دستګاه د افغانستان چې دی باید پاکستان سره، هند سره او د ایران سره خپل مسایل باید جدي تور باندې مطرح شي. ستاسو ټول نه راتګ نه مننه، هر کله راشي. ته د خبرې نن لپاره هم دومره وي، په الله مسپارم.